دلته هیڅوک غږ را باندې نه کوي دلته څومره لویه بېوسي لمانځم په وجود سم کمزوری شوی یمه غم رانه وویسته سرمنه یاره مینه دې زه یم انتخاب دې بل کړو په تا لعنت شه دروغجنه یاره تا نه به نوره تمه څه وکړمه تا زما ونه کړه پوښتنه یاره د ژوندانه نه مې باور تلی دی که چېرته مړ وم نو بښنه یاره زما په مینه به دې جوړ شي باور درته په ځان وکړم چاودنه یاره ژوند ته په دوه لاسه سلام کومه مرګ ته تیار یم له بده مرغه سلامونه ملګرو ګلزمان بیقرار یم د خپلې پاڼې ګلزمان بیقرار نه تاسو سره نیغ په نیغه یم په دغه تمه په دغه هیله چې روغ جوړ به او د صحت په جامو به قدرمنو یاد دې وي چې نننۍ خپرونه کې را سره یو داسې لیکوال ناستې کوي چې د هېڅ تعارف محتاج نه دی په ډېر لنډ وخت کې یو ځانګړی مقام ځان ته پیدا کړی دی او ملګرو خبره کوم د ډېر ګران او محترم اسحاق حسرت صاحب چې په نننۍ خپرونه کې موږ سره ناستې کوي نو وخت مو نه اخلم راځئ حسرت صاحب ته په پروګرام کې هرکلی ستړي مه شي وایو حسرت صاحب هر کله راشي او بار بار راشي مننه خوشحال اوسې بیقرار صاحب زما ته په خپل پروګرام کې ځای راکړو مننه مو کوم خوشحال اوسئ ډېره زیاته مننه حسرت صاحب ژوند مو څنګه تېرېږي ښه دی شکر د ښه تېرېږي حسرت صاحب داسې ډېر د شعر او شاعرۍ مینوال وي چې تاسو به پیژنئ خو داسې ډېر کتونکي پښتانه ورونه به چې تاسو به نه پیژنئ نو که ځان مو معرفي کړو خپل لنډ مختصر تعارف مو وکړو نو ډېره به ښه خپل نوم محمد اسحاق ته او ادبي نوم حسرت ته په دوابۍ کې پاتې کېږم ښه او دا مې لنډ شان پېژنګلو ده حسرت صاحب څه هلې ځلې کوئ نن سبا تعلیمي هلې ځلې کاروبار یا څه او تعلیمي هلې ځلې هغه هر څه مکمل کړي دي کاروبار هېڅ نشته بس کور باندې ناست یم ښه نو حسرت صاحب د ملګرو وخت نه اخلو نو زه وایم که څه شعرونه را سره شریک کړي نو ډېره به ښه ها دوه شعرونه دي چې د زړه درد به مې پسه کمیږي چې د زړه درد به مې پسه کمیږي دا سرخوړلی بیخي نه کمیږي چې د زړه درد مې پسه کمیږي دا سرخوړلی بیخي نه کمیږي هغه زما د حاله نه دی خبر ورپسې وینې مې د زړه کمیږي ډېر ښه دی مننه څومره اذیت کې زندګي لمانځم څومره اذیت کې زندګي لمانځم پروت یم یوازې تنهایي لمانځم ډېر ښه دی څومره اذیت کې زندګي لمانځم پروت یم یوازې تنهایي لمانځم تا راپسې چېرته زړه ونه خوړو زه دې د مدو نه جدایي لمانځم تا راپسې چېرته زړه ونه خوړو زه دې د مدو نه جدایي لمانځم ځکه راکې شور را پیدا کېږي نه ځکه راکې شور را پیدا کېږي نه دا چې هره ورځ خاموشي لمانځم مننه ځکه راکې شور را پیدا کېږي نه دا چې هره ورځ خاموشي لمانځم نن ستا د یارۍ یاره کلیزه ده نن ستا د یارۍ یاره کلیزه ده نن خو د یوازې بېننګي لمانځم ډېر ښه دی بیا مننه نن ستا د یارۍ یاره کلیزه ده نن خو د یوازې بېننګي لمانځم دلته هیڅوک غږ را باندې نه کوي دلته څومره لویه بېوسي لمانځم مننه خوله باندې خندا کوي په زړه سوځي خوله باندې خندا کوي په زړه سوځي ځکه د یارانو دوه رنګي لمانځم مننه خوله باندې خندا کوي په زړه سوځي ځکه د یارانو دوه رنګي لمانځم تا چېرته زما زړه ته ونه کتل ژونده زه دې هره بدبختي لمانځم ډېر ښه دی تا چېرته زما زړه ته ونه کتل ژونده زه دې هره بدبختي لمانځم ګورمه حسرته څه ناڅه پکې ګورمه حسرته څه ناڅه پکې خپلې ورانې کرښې د تندي لمانځم ډېر ښه دی حسرت صاحب مننه څومره اذیت کې زندګي لمانځم پروت یم یوازې تنهایي لمانځم مننه د ازار ښکار یم له بده مرغه د ازار
ښکار یم له بده مرغه په انتظار یم له بده مرغه د ازار ښکار یم له بده مرغه په انتظار یم له بده مرغه په ما کې چېرته ښه خبر نه راځي داسې اخبار یم له بده مرغه مننه په ما کې چېرته ښه خبر نه راځي داسې اخبار یم له بده مرغه زما د حاله خبرول غواړي ځان زما د حاله خبرول غواړي ځان زه خوارزار یم له بده مرغه زما له حاله خبرول غواړي ځان زه خوارزار یم له بده مرغه ژوند ته په دوه لاسه سلام کومه مرګ ته تیار یم له بده مرغه ژوند ته په دوه لاسه سلام کومه مرګ ته تیار یم له بده مرغه جانانه زه د یو بزرګه سړي د خولې هزار یم له بده مرغه جانانه زه د یو بزرګه سړي د خولې هزار یم له بده مرغه دوه مخي خلک څومره زر پیژنم دوه مخي خلک څومره زر پیژنم څومره هوښیار یم له بده مرغه مننه دوه مخي خلک څومره زر پیژنم څومره هوښیار یم له بده مرغه هر وخت توان خپلو بنګړو کې کوم هی دکاندار یم له بده مرغه ډېر ښه شعر دی مننه هر وخت توان خپلو بنګړو کې کوم هی دکاندار یم له بده مرغه ژوند نه بیزار یم له بده مرغه ژوند نه بیزار یم له بده مرغه نن بېقرار یم له بده مرغه دا تاسو ته ډالۍ وي ژوند نه بیزار یم له بده مرغه نن بېقرار یم له بده مرغه ته رسېدلی ته بزرګ سړی زه ګنهګار یم له بده مرغه ته رسېدلی ته بزرګ سړی زه ګنهګار یم له بده مرغه اوس د حسرته ولې مخ واړو اوس د حسرته ولې مخ واړو اوس خو د یار یم له بده مرغه ډېر ښه دی حسرت صاحب مننه هی څه دا د ډوبېږه مراو مې نیسه یاره غرقېږه مراو مې نیسه دا د ډوبېږه مراو مې نیسه یاره غرقېږه مراو مې نیسه خلک پرېږده خلک به څه څه وایي چې در یادېږه مراو مې نیسه هسې نه چېرته ځان وجنه وکړم هسې نه چېرته ځان وجنه وکړم په ځان یریږه مراو مې نیسه له تا بېلېږه مراو مې نیسه لتا بېلېږه مراو مې نیسه یاره مړ کېږه مراو مې نیسه یوازیتوب ته مې نور مه ورکوه هی خرابېږه مراو مې نیسه یوازیتوب ته مې نور مه ورکوه هی خرابېږه مراو مې نیسه لیونی ستا په انتظار کې ګوره لیونی کېږه مراو مې نیسه مننه لیونی ستا په انتظار کې ګوره لیونی کېږه مراو مې نیسه تا نه مې نه کېږي در وجاړمه درته ودرېږه مراو مې نیسه مننه تا نه مې نه کېږي در وجاړمه درته ودرېږه مراو مې نیسه لا مې حسرته سترګې پټې نه دي لا خو پوهېږه مراو مې نیسه مننه لا مې حسرته سترګې پټې نه دي لا خو پوهېږه مراو مې نیسه دا د ډوبېږه مراو مې نیسه یاره غرقېږه مراو مې نیسه مننه دا بل تازه غزل د ګلزمان صاحب مرمه د دریاب چپې مې وړي راوړي مرمه د دریاب چپې مې وړي راوړي څه د اضطراب چپې مې وړي راوړي مرمه د دریاب چپې مې وړي راوړي څه د اضطراب چپې مې وړي راوړي ویښه باندې ښکار د اذیت یمه ویښه باندې ښکار د اذیت یمه خوب کې د سیلاب چپې مې وړي راوړي مننه ویښه باندې ښکار د اذیت یمه خوب کې د سیلاب چپې مې وړي راوړي نن راته څه غم یاره د غم وکړه نن راته څه غم یاره د غم وکړه نن یمه خراب چپې مې وړي راوړي مننه څه د زړه په زور باندې لولمه څه د زړه په زور باندې لولمه ستا د عشق کتاب چپې مې وړي راوړي تا ته مې رانه تا ته مې راوړلو خو په لاره کې تا ته مې راوړلو خو په لاره کې مات شولو ګلاب چپې مې وړي راوړي خدای پې خفه کېږي زه پې څه کوم نه څکمه شراب چپې مې وړي راوړي مننه پروت یمه حسرته د چا یاد لمنځم
پروت یم خسرت د چا یاد لمنځم سخت یم بېتاب چپې مې وړي راوړي